بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید درو چې خبره نن زموږ سره د 5th کلاس د میتھمیټکس سیکنډ لیکچر ده په پیج نمبر 5 باندې د ایکسرسایز نمخ کې یو کوېسچن ده دوړه ټایپ ده نو هغه موږ ته وایي چې یو چیلنج ده تاسو ته ټرای اٹ دا حل کړئ کوشش وکړئ دا حل کړئ وټ نمبر ایم آی زه کم یو عدد یم چې آی ایم ا 7 ډیجټ نمبر زه یو 7 سوال عدد یم مای 10th ډیجټ از 5 زما لسما انسه چې کومه ده زما د دهای کومه انسه چې دنو هغه کومه ده هغه 5 ده دا مول یونټ پلس کومه چارټ چې ده پلس ویجو هغه مول جوړ کړل ده 1 10 100 1000 10000 100000 او میلیون دا 7 انسه په دې کې راځي ترڅو چې دا 7 ډیجټ نمبر ده 1 2 3 4 5 6 او 7 ٹھیک شو ښه نو زموږ سره 10 پلس خو معلوم شو بیا سوي مای 10000 ډیجټ مای 10000 دا خانه یادې وای چې دا څه دی از 3 لیس دین مای 10 ډیجټ د دې نه 3 کم دی د دې 10 نه سره 3 کم دی نو د دې نه چې 3 کم کینو سره راځي هغه 2 راځي بیا چې مای 1 ډیجټ از د ګریټیسټ 1 ډیجټ نمبر زما د اکایي دا خانه یادې دا چې کوم دی نو دا د ګریټیسټ 1 ډیجټ ایون نمبر دی نو ګریټیسټ 1 ډیجټ ایون نمبر چې دی نو هغه 8 ته زموږ سره په سنگل ډیجټ کې بیا 10 چې دی نو هغه 2 ډیجټ نمبر دی نو هغه څه دی 8 دی ښه بیا څه وایي موږ ته بیا موږ ته وایي چې مای 1000 ډیجټ از 3 ټایم مای 10000 پلس ډیجټ 1000 پلس یادې دا یادې وایي چې 3 ټایمز مای 10000 پلس ډیجټ 3 ټایم 10000 ډیجټ چې دی وایي دا 3 ټایمز دا 1000 ډیجټ نو 3 د چې په 2 کې زره ورکو 3 دونه چې نو دا 6 راغی بیا سوي مای ګریټیسټ پلیس ویلیو ډیجټ از د سم اپ مای 10th ډیجټ اینڈ مای 10000 ډیجټ مای ګریټیسټ پلیس ویلیو ډیجټ چیرې زما غټ قیمت واره کوم عادت چیرې دا یادې نو وي دا څه ده از د سم اپ مای 10th ډیجټ د سم اپ 10th ډیجټ 10th ډیجټ دا ده او بل څه یادې مای 10000 ډیجټ او 10000 ډیجټ دا ده نو دا 5 ده او دا 2 دی دا دواړه چې جمع کړو سره راځي 7 راځي نو دا به 7 شي مای 100000 پلس ډیجټ از د 1 ډیجټ اف د سمالست 2 ډیجټ نمبر سمالست 2 ډیجټ نمبر چې هغه زموږ سره 10 دی څه دی 10 دی او 100000 پلس ډیجټ چې دی وای د دې 10 ډیجټ 2 ډیجټ نمبر 1 چې کوم دی اکایي او هغه څه شره هغه دا 0 دی نو دا 100000 ډیجټ شو بیا وای پر اخرنی کې لګه مسله ده دوی پکې یا مسټیک کړه یا خیر تاسو به چی کم کوي وای چې مای 100 پلس ډیجټ از د پروډکټ اف مای 10 پلس ډیجټ زما 100 پلس ډیجټ چې ده نو دا څه ده د پروډکټ اف مای 10 پلس ډیجټ د دې دا یادې او بل څه یادې اینڈ مای 100 پلس ډیجټ او 100 پلس ډیجټ نو 100 پلس ډیجټ خدای دې خالی دی نو که 100000 پلس ډیجټ یادې نو دا زموږ سره 0 دی څه دی 0 دی او 0 او 5 چې زره وکړي نو 50 زره 0 او دا ځکه خالد دی دغه زموږ سره عادت نشته نو دا هم معلومه نو که دوی د 100000 یادې نو دا بیا 0 راځي او که بل څه یادې 100 یادې نو بیا خو کې مسله ده ٹھیک شو نو دا زموږ سره 7,26,058 زموږ سره دا راغی دا نن پوری دا پوره دی دا کوېسچن هم لږ غټ دی او موسم ډیر زیات خراب دی د بجلی هم نشته نو د نیکسټ لیکچر پورې انشاءالله اجازه غواړو د الله په امان